رجس الضلال تجردا والنور أشرق والظلام تبددا والفجر باشر والحياة تبسمت والدهر مبتسم لمولد أحمدا. رجس الضلال تجردا والنور أشرق والظلام تبددا والفجر بشر والحياة الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكون. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. زموږ دومه مرحله ده څلورمه استفتاء ده. زوج به تلفظ درې ډبرې وغورځولې، خالد درې ډبرې لفظ یې نه وایه د طلاق واقع کېږي که یا الابتاء بتوفیق الله تعالی که چیرې ډبرې وغورځوي نیت د طلاق هم وکړي خو سرعي یا کنایي لفظ ذکر نه کړي طلاق په دې نه واقع کېږي. ذکر رکن د طلاق لفظ مخصوص دی، یعنی تلفظ هغه د طلاق حتمي غواړي. که ډبرې وغورځوي نیت هم د طلاق وي طلاق نه واقع کېږي. دا ډېرې پېښېږي درته راځي. دور مختار د مختار 452 او 455 هغه دوم جول او فتاوای دارالعلوم دیوبند نم جول 144 او فتاوای فریدیه 5 جول 252 حقانیه 4 جول 20 او فتاوای حسن الفتاوا 5 جول 151 او فتاوای کامله 24 او دا پام ورته وکړئ چې دې خبره باندې مستر خلاص. دا 4مه او 5مه استفتاء چې دې ځای ته ښه پام وکړئ. هغه خالی چې په ګوتو باندې دا ګوتې ورته داسې کوي، دا ګورې د استفتاء 4مې ته ګورې دا ډېر انتقشان دي. په ګوتو اشاره ورته وکړي یا په خلاصو یا په دې چې دونه طلاقه یې لفظ سرعي یا کنایي ونه وایي طلاق په واقع کېږي که نه. دا 5مه ده الابتاء بتوفیق الله تعالی په ګوتو باندې چې یو د اخرس هغه اخرس مرزاده ګونګ هغه مرزاده ګونګ خو دا یوه خبره ده د مرزاده ګونګ او یا هغه عارضي اخرس خو دوام یې درلودی تر مرګه پورې بیا و. اشاره یې مفهومه وه او کتابت یې هم نه و زده. اشاره یې مفهومه وه، سړی په پوهېدی پام یې کولی سو او خط یې هم نه و زده. د دغه سړي بیا د ګوتو اشاره معتبره ده که په ګوتو طلاق ورکوي په خوله یې څه نه ول طلاق واقع کېږي. او د دغه مرزاده اخرسه څه یا د اخرس عارضي څه چې بیا ټول عمر تر مرګه وي او کتابت یې هم نه یې زده. حتی که اخرس و کتابت یې زده و یا جوړ سړی و چې تلفظ ونه کړي یا هغه اخرس په کتابت یې نوشته نه کړي تر هغه وخته پورې طلاق نه واقع کېږي. نو ګوتې چارته ورته دورې کوي په طلاق نه واقع کېږي. دا دور مختار هغه 411 او 480 دوم جل تاتایی پر دور مختار دوم جل 125 او قاضي خان پرامش د اندیه 4 جل 412 او فقه مقارنه لسم جل 4800 او فقه حنفي دوم جل 243 او کاملیه 24 او فتاوای نورودای 14 فقه اسلامي وادلو تونم جل 4905 موسعی فقه نوشتم جل 25 او فتاوای سلطانیه 200 هندیه جلد اول هغه 245 مغنی د ابن قدامه وم جلد 2200 او فقه المذاهب 4 جلد 255 او حسن الفتاوا 5 جلد 216 او زاد الفقه هغه 249 جامع الرموز جلد اول 513 فتاوای نوازل 199 امداد الاحکام 428 هغه دوم جلد. شپږمه استفتاء په کتابت باندې چې خط ماچې نوشته کې د ځان سره خط نوشته کې هیڅ هم نه وایي په دې طلاق واقع کېږي که نه واقع کېږي. الابتاء بتوفیق الله تعالی په دې باندې سر خلاصوي. دا خط پر 3 قسمه دی. اول خط هغه دی چې پر دې شي خط نوشته کې چې خط معلومیږي یا پر مځکه یا پر دیواله یا پر کتابچه یا پر مځکه یا پر دیواله یا پر کتابچه معلومیږي خو خپل د ښځې نوم پکښې ذکر کړي. نوم یې پکښې ذکر کړي چې فلانۍ طلاق که دا ورسره ووایي دلته که نیت د طلاق وي که نیت د طلاق نه وي. که طلاق ورته ګورې طلاق نو پام ورته وکړي مطلق طلاق واقع کېږي. مطلق طلاق وایي که نیت وي که نه وي چې د معاینې په نامه یې ولیکي. خو که معلق دی که معلق نه و صاحب منجز هغه قدر شي پر تعلق ورکړی معلق طلاق واقع کېږي که نه و پر هر تقدیر باندې طلاق واقع دی. طلاق څه نشي تللی. دوهم صورت دا دی
چې نوم نه وي پکښې لیکن پر کاغذ یا پر دیوال یا پر مځکې خو لیکلی وي پامیږي خو دلته بیا نوم یې نه وي پکښې خالي دا ول چې ښځه طلاق دا چې ول په دغه وخت کې بیا نیت غواړي که نیت وکړي د معاینې طلاق کېږي که نیت ونه کوي نه طلاق کېږي دا یاد وه دریم صورت دا دی چې پر دې شی نوشته کې چې معلومیږي نه لکه پر اوبو یې نوشته کې پر اوبو یا پر هوا نه د طلاق تصور وکړي دا نوشته کې په دې کې بیا هغه مطلقه ورته ګوري دغه الفاظ د کوي هغه داسې وي چې نه پامېږي په دغه صورت کې طلاق مطلقه نه واقع کېږي خدای دې وکړي چې په هره نقشه باندې نوشته کې که نیت وي که نه د طلاق وي که نه وي که هر رقم په دې کې بیا طلاق نه واقع کېږي نو یو هغه کتابت دی چې پر کتابچه یا پر دیواله وي خو نوم د معاینې ذکر کې نیت نه غواړي واقع کېږي یو هغه چې نوم د معاینې نه کې ذکر وکړي هغه که نیت و طلاق واقع کېږي که نه او که پر اوبو یا پر هوا نوشته مطلقه نه واقع کېږي دور مختار دوم جلد 415 او تحتاوی پر دور مختار دوم جلد 111 علمگیریه یعنی هندیه اول جلد 208 قاضی خان پرامشت هندیه جلد اول 401 یک اسلامی واجب تو نم جلد 4902 همه مبسوط د سرخسی شپږم جلد 116 موسای پیکیا نوشتم جلد څلوېښتم جلد نوشتمه او مقارنه لسم جلد 4828 په ترکدیر څلورم جلد 1 او بحر رایق دریم جلد 413 او مغنی د ابن قدامه وم جلد 219 او بدایي و صنایع دوم جلد 123 زاد الفقیه 318 او فتاوای دارالعلوم دیوبند لسم جلد 121 او محمود الفتاوا دریم جلد 125 اصلیه 18 او دا فتاوای اکانیه هغه څلورم جلد 40 صفحه دا پام کوي او فتاوای هادیه جلد اول 12 مختصر القدری 116 لباب 342 او فتاوای فریدیه پنځم جلد 316 فقه المذاهب اربع صدرم جلد 258 امداد الفتاوا دوم جلد 309 او فتاوای سلطانیه 209 والله سبحانه اعلم. أستغفر الله